او تا اغا سړی دې چې کم په جیل کې پروت دی عمران خان او بچاله ورګي اور خو یو ورشر دې چې پنجره کې بند دی اسو دې عمران خان او بچاله ورګي رور جیت کا نشان بیٹ کا نشان بیٹ کا نشان خو جیل کې دی جیل کې راوځي به انشاء الله راوځي به پی ٹی آئی دا تاسو بچاله ورګي دباله دباله اسو دې عمران خان دا دې عمران خان عمران خان کو زمون بچے نو بچی لو کال پلار بار سے نہ ورکائی بچے ہاں صحیح بچے نر سړی دی او بل نردار چا خوخي ما ویل سپینګری چې کوم دی دوی عمران خان نه خوخي مولانا بل رمضان نر دی نر دی نر په نر مو خوخ دی نر پنی کنه نران خو جیل کې دی نو نو مو ذکر مو ما مر سره جیل کیو کنه چا جیل کې دی نو مونږ دیم جیل لبوزي عمران خان چې دی یو عالمی لیډر دی او خلکو ته شهور ورکو ایلا عمران خان عمران خان جی تاسو څه لور کوي عمران خان لا عمران خان دا څه لور کوي عمران خان دا عمران خان لا تاسو عمران خان دا چلا ورکی عمران خان لو ورکی تا اوٹ بچا لو ورکی پی ٹی آئی سگاٹا ہو جا بس عمران خان مخ وقت دے اخو بجیل کے دے گا روزی روزی با انشاءاللہ یقین مو دے پوخو یلا اوٹ خو پی ٹی آئی لا پی ٹی آئی لا ولی دے نور پر نسبت لگ خدی خدی پرفارمنس خدی نواز شریف لا ورکی ہاں ہاں عمران خان لا عمران خان تا سو جا گدی بس زمون دے زڑنا خو وقت دے مو عمران خان لا ورکو کا خیر یار عمران خان اور بچاله ورکوي عمران خان تاسو کاکا تاریخ انصاف اوټ خو بس زمونږ د عمران خان دین عمران خان لجی مونږ به موټ عمران خان لورکو چې نر سړی دی تکړه سړی دی د دې قوم د پاره د دې غریبانو د پاره ډیر خدای زه خو عمران خان لورکو الله عمران خان لورکو ان شاء الله چې زما د مرګ نه پس زما سومره مال جیدات دولت زما د شوکت خانم دی د غریبانو علاج مو فکیږي اپ استا پم زما په مال باندې سکی دا خزا ولنده غا دلا پاکستان دی غا مو سره عمران خان سپورټ کوو دا غنه زبردست سړی نشتا ام پی ٹی آی سره عمران خان ته بوت ورکو عمران خان پی ٹی آی عمران خان خیر دی نو دا نور خوشته کړه تاسو کاکا عمران خان لجی عمران خان دا بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدرمن کتن گزے عمران خان او تاسو ګور عمران خان او بشل نن موجودم جی په حلقہ ان 19 کی داد عثمان خان ترقی حلقہ دا پاکستان طریقے سے ٹکٹ باندې ایم این اے جوړ شو او لغین پس کم نه دے پاکستان پیپل پارٹی دلال علی پارٹی پر وستلا نن دل تک راغری خلکو سب خبرې کو چا آیا دی حلقی اٹھ چا سره دے عثمان خان ترقی سره دے عمران خان سره دے چا سره دے خلکو سب خبرې کو مون سره اوسه خیمه تاسو بشال ورکه عمران خان ته عثمان خان ترقی دی علاقے ایم این اے دغه نه ورکوي عمران خان دا ورکو تاسو څه ورکوي پی ٹی آئی دا سغاټه وجه کیدی نو بس خلی ډر دے مونږ دا تاسو څنګه خی اسب الله خی او څه ورکوي مونږ خو دی عزیز دی عبدالکریم خان جی نه عمران خان لا ورکوي څه دا هغه پی ٹی آئی سره دی عبدالکریم خان جی بله ورکوي او جی بالکل هغه سغاټه وجه کیدی ها سغاټه وجه کیدی نو عمران خان چې دی یو عالمی لیډر دی او خلکو ته شهور ورکو او بین الاقوامی دا کی دا زمون دا دین ار سو جاگر کل کنا نو دا بجن لیڈر خو زم دی وسلی وخت نشته دی تا سور کې سوي اٹھ سال ورکو صحیح پی ٹی آئی ل عمران خان او خو جیل کې دی کنا نو راو بازی کنا ټول مر خو بن نی کرونو وته بیا راو زی به ان شاء الله تعالی راشي کنا یارا څنګه تاسو السلام علیکم صحیح خیر اٹھ سال ورکو عمران خان جی وجه کې دی شي غټه بس عمران خان زمونږه خوخت او قومي لیډر دی جیل کے دے کنا خلق کوئی نہ روزی جیل کے دے بالکل بے شک اخو بس داغ چ سو کم ولاڑی بس اگلا بور کو تا سوٹ چلا ور کوئی عمران خان لا سگاٹا ہو جے کیدیش نا اے سو جانا ور دی کاکا سنگ ہے خی آواز نہیں ہے اٹھ چلا ور کوئی ہاں اٹھو اٹھ کریندا نا عمران خان تا کمی ہوتا عمران خان تا بابا سنگ ہے پھر دے اٹھ چلا ور کوئی عمران خان تا سو جے کیدیش بس فخم دینو فخم دی ہاں تاسو خیر کرا خیر او بچاله ورکو تاسو عمران خان دا تاسو عمران خان دا تاسو بچاله ورکو عمران خان دا جی عمران خان دا سټا وجه بس خلي ملک د پر صحیح ډیر دا او بچاله ورکو وټا چاله ورکو ستا په خیر ستا خپل خیال دې زما خپل خیال دې زه کوم چې مال راګم چاله ورکو عمران خان له ورکو مدرګه یارا
څنګه اوټشاله ورکی شکر دی ها جی اوټشاله ورکی پی ٹی آئی سغاټ وجه بس عمران خان مخ وخت دی خو بجیل کې دی نه روزی روزی با ان شاء الله یقین مو دی پوخ ها واو کوچ تر نو ته بیا روزی با ان شاء الله دا باز خلک بګي وي مونږ چې سپیم درګ عمران خان لور کو دا دغه چل دی دغه وجه دی عمران خان سپورټ کو عمران خان مونږ سپورټ کو کاکا ته څنګه دی خیر سره طبیعت ښه دی خیر دی تره ته اوټ بچاله ورکوي یره فیلال غو چا ته خیال نشته بیا هم بالکل می نشته نو ورکوي نه بالکل بابا دی بابا څنګه دی خیر سره السلام علیکم تاسو خیر خیر دی اوټ بچاله ورکوي جی اوټ بچاله یره اوټ خو صدا حکومت تر اوسه ور نشته صدا سلام ته پتا دغه متعلق نه د پاکستان لپاره سو خو د عمران خان صاحب خدي مولانا عبد الرحمن صاحب خدي یاره پدې کیس نشول ولې چټول حکومتونه راغلي دي الله تعالی سره پورې سکړي نه دي نو موږ د چا دغه وک بیا هم سو یاره فعلا نشم کولای دا فیصله دا به وخت فیصله کوي تاسو وایي او چاله ورغوي بس جی سویل فعلا نشو دا کمیټه کوي چې موږ وړې کنه نو زمير سو وای نه نو سو دی حالات ته ګوري کنه بل بس خپو یې گئی سر اوټ خو بچ کړه دغه اوټ خو بچ او اخو دی اخو زمونږ دی که غلط دی او قسم دی او که هر څه دی چاته بچوي دا وخت سره به ګورو جی او جی اوټ بچا لا ورکوي یاره اوټ خو پی ٹی آئی لا پی ٹی آئی لا ولی د دې نور په نسبت لکه دی ا پرفارمنس ښه دی اوا تاسو پکې سوای شاته شاته تاسو څه په سابقه دور لګور ما وخت سابقه دور چې و ته میا سه په ډېر خ دور نو شریف لور ها ها څنګه يروره خیر دی پټ بچا لور کې عمران خان ل ولي خدای مل د بار سوق د سونو وینم ما خلا السلام علیکم رور خیو دا کا کر سوات کزا پټ بچا لور کوي عمران خان ته سو وجه کیدی پس زمونږ د زړه نه خوخ دی پجیل کې ده کنه بس کجیل کې قبل لاس څوک خوي کنه چا ته پور هغه درې موږ به ته پور دا بس انسان بګي وای کوم ته چرته خره مودري موږ لوټ راکو تاسو یاره دا خو څه خبره ده دا څوک نه وای مشکل ده کنه چا ویلې یاره چې موږ ته خره مودرې نه بس ابو څنګه یې بابا اوټ بچاله ورکه ها اوټو اوټ پتا نه ورکو نه چاله کم یو کسلې ورکه عمران خان لا نواز شریف لا مولانا نه یاره بیا هو ګورو کا ها تاسو به کې سوې رورا موږ عمران خان لا ورکو کا خیره او الله دې را بار کې سعیده ها څه شي څنګه ډوځ کې دي نو بس الله دې را ولې خسړې دې را ها استاد څنګه دا ته اوټ بچاله ورکه ووټو ها اړه موږ چاله ووټو غریب سره چاله ووټو خامہ خا یو چاله خو به ورګه مولانا صاحب د عمران خان له نو شریف له یا بل داسې څوک وي هر عمران خان سپولې خبر نه ستورو په هغه نه نه سوچ کتلې نه نه خو خوشاله ووټ بچاله ورګه ووټ خو یو ورشر ده چې په پنجره کې بند ده تاسو دې عمران خان خو بند دي نو بس آزاد بشي کنه نور خلک لګ دي یوازې عمران خان هونه چې نه بند ده دنیا ورکران نشته لري عمران خان ارسو کو دیتا سلوٹ ورکوی اوٹ پاگل ورکوی سنگئی اوٹ بچال ورکوی عمران خان تاسو کاکا تاریخ انصاف دا ولی تاسو اوٹ چال ورکوی دبالے دبالے سوک دے عمران خانو دا دے عمران خانو انہیں ہو جیل کے دے کنا یہ دی کنا بیٹ پاکار دے بیٹا عمران خان د نرسو غوډی تاسو ول ورکوي دا دا کم به ودرای کنه د له ورکو ان شاء الله د دې علاقې منی عثمان خان تر کوي دی هغه سپټي پر غوسه دغه له ورکوي هغه خو لوټه شوه دی هغه لسکو او وا پاګه سکه ټوله لوټی دی او په چاله ورکه کاکا نو شریف ته نو شریف ته دا ولی دنیا ته خوخ می اړه نه دا خو وجه نو شریف غل عمران خان خسر دی غل خار سلم نه پاره خله موږ اوسه پورې سخونه نه دلله جرمانی نشته ښه نشته تبدیلي ده اوس تخه مکمله نو شریف خدای زبردست انسان دی کاکا خیر خیر سلام درته ته پاکستان نه پر سوخ دی عمران خان مولانا پر رحمان نو شریف نو بس پاکستان نه پر خو بس دی والله خدای الله خو خدای خو ټول دنیا نه پر خدای باجو خو سنه سره غلی دی نو ټول خلک ته پریشان دي رور مې دی تاسو ووټ شاله ورکوي ووټ څه هو نه سره راغونه غلب ورکو رور مې دی نو عمران خان مولانا پر رحمان سو بس یار ته خو سړی یو قوم د پاره خدمت کوي نه امیر صاحب څنګه یو السلام خیو تاسو وای اوټ چلا ورکوي اوټ اوټ خو بس زمونږ د عمران خان دی عمران خان دی او خو دې خلک عمران خان له اوټ ورکی سپورټ کوي او خجیل کیږي کنه او جیل کی وسنګ تاسو اوټ ورکوي
نو کجیل کې مینو دا نواز شریف نو پوه شي شهباز شریف حکومت کولو پوه شي د عمران خان خو نه زوی پاټه کې شته نه رور شته دی مثال نه خور شته دی نه دی خو بس مونږ هغه سپورټ کړی دی بس مونږ هغه سپورټ کوو ووټ به صرف د عمران خان تخیو خیو السلام علیکم طبیعت ښه دی څنګه طبیعت ښه دی خو لږ مخ خیر دی دا ته وایي اوټ چاله ورکوي اوټ اوټ ته هغه سړی دی چې کوم په جیل کې پروت دی عمران خان مل خو نه دی ژوندی دی ان شاء الله نه دی شي کولی بل خو بودری کنه د هغه په شان انسان بلا راځي زما په پیدایش کې داسې انسان ما نه دی لیدلی چې پاکستان کې راغلی دی نه هغه خو د ټولو غږدار سړی دی که مولا دی نو خپل علم ته نه ګوري خپلو عوامو ته نه ګوري خپلو مخلوق ته نه ګوري څه پکې کای په څو څه ته جوړیږي یو حق پرس ایماندار مولاوی ټول ورپسې وو دا دې ټول له کارکردګي معلومه ده نو کوم چېرته عمران خان د جیل نه را بهر نشو او سزا ورته میلاو شو نو بیا څوک نه څوک بود رہی کنه څوک بولاړی کنه نه به ورکو بل چاته کنه کړو میلاو شو څوک بود رہی هغه ته به ورکو ان شاء الله او دنیا او ژوند په دنیا په امید پړې شي تاسو د علاقې ایم ان ای چې کوم دی عثمان خان ترکی دی پیپل پارټي ته وستل دی هغه بارګه سوای ایس ضرورت وته نشته ایس ضرورت هم ولې نشته بس الله دې پاکه خیر واچي نو تاسو طبیعت خدای شو ټیک ټاکي چا در باندې سکوم چا اوس کوي حدیث تاسو څنګه یې دغه عمران خان دې تاسو چلو ټوکوي منګ چې الله په کوم شي خوشحالي کنه او نبی الله سلام نو موږ باغ تاسو نه کوم مولانا په رمضان سي بیا دوي مولا له به ورکو ما په رمضان مر رمضان نه نبی اوټ بچالا ورکه عمران خان لجی ولی بس خو هم دیجی تاسو مشه عثمان خان ترکه دی مینه پاتې شوی زموږ جی اتب خان دی مردان اگیا تاسو وای موږ به موټ عمران خان لور کو چې نر سړی دی تکړه سړی دی د قوم د پاره د غریبانو د پاره ډیر خدای کاکا تاسو زه خو عمران خان لوټ رقم خو هغه نشته خو هغه سپورټر چې هر څوک مینه غل لوټ ورکوم چې هر څوک هم دغه پټه نه ودرې دو بل چا له ځکه نه ورکوم چې موږ له تر اوسه پورې عمران خان هم نه راکړي خو دومره کډ ریکارډ دی چې د قوم د پاره خ سړی دی او مسلمان سړی دی که په مخې ګیره نشته خو نور ایمان تازه دی مولانا فضل الرحمن صاحب دی وینور کې هغه خسته ګیره د پټکې دی دا خو بس ته دره بای اوس مولانا فضل الرحمن له وټم ورکه هغه غل دی غټ غلط بل نشتا عالم دی کاکا عالم دی نو عالم خو ځان له خبر ده عالم دی امریکای لته لو درنن تاریخ پورې چته د اسلام نارو چته کړي وا چته اسلام आवाज کړي دی نه دې کړي نو وپادا چې مولا باندې سکه ست جوړي عمران خان خره عمران خان ډیر نرسړې دی عمران خان په سر مونږ ځان قربان او زندگی ورکی او دنیا په امید خوړی شي کله خو برابر شي کنه تاسو به سوال انشاء الله عمران خان له ورکو انشاء الله او کنه کاکا نه خو ویني دي نه عمران خان له ورکو انشاء الله نرسړې دی ټول پی ټی ای دی راشه وای انشاء الله عمران خان له ورته مونږ چاره پته لې نه ورته زمانیشتا بابا نه مېره بابا لاړلې ها ورته چاره ورکوم نه مال جاسر اکلې نه عمران خان سره اکلې نه نواز شریف راکې نه مولانا راکې چا سره عقل تر اوسه پوری زه په وډ وای شو کوم خو با چې کنه یو سړی وای عمران خان خله بل وای نواز شریف خله بل وای پلانې خله بل وای ډنګره څه وای ته څه ما غ سړی خې کم زمو د حکومت د پاره صحیح سوق صحیح دی ها په چې تر کله کې سوق صحیح دی ما په خپل لګه کې هم صحیح نه لیدلې یو هم نشته یو هم صحیح نه دی او ری چاله هم تاسو ورګه سوای مو سره به عمران خان سپورټ کوو دا غنه زبردست سړی نشته د ټول مخلوق لخکاری چې په دې دغه کې کوم دین ټول نه کارګردګي غکړي دا مخول کې سره بغل دا مخول کې سره بغل وګوري چې په اسپیټالونو کې کوم څه کاروبار روان کړي دا خو نه زبردست کار چا روان کړي زمنګ ملک چې کوم دی دا یو انسان دی چې موږ ته خبره وږي یو هغه چې سلوډي ناټي ولې ویل دي شته پکې یو څه یو کس موږ لوغه یې شته باندې بس تیار کنه چې دا ملک د نوم هغه روښانه کړي په دوبه لړشه ستا ملک کوم دی دا په سر خلکو پیجندو نو اب شریف تو خی بل دی خی بل دی خی یو عمران خان دی قوم ملک دی نوم روحانه کو نو بس نو بس یار تاسو ورکه سوي منګه می ام پی ٹی آی سره عمران خان ته بوت ورکو ته ورکو سګاټ اوجا ها سګاټ اوجا نو سم بس زمون خوخته بو شو یا کاکا تاسو
روړې یو د سړی زین شته ما ټول دارم کان کفان دي دا نمبر لټکول کای ها ویش نه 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 نشته ها ټول د سړی ځمن نه دي تاسو پټ بچل نه عمران خان پی ٹی آئی پی ٹی آئی دا ته اور بچل اور کوي بدا وخت مر ذمہ دار اورا تا نه او وخت کې بګور اوس په تاله سو جی پلان کې د بور کو پلان کې له بوت ورکو نه دا وخت مر ذمہ دار پاکستان د پر سوخ دي ها د پاکستان د پر سوخ دي زمونږ د مونږ لپاره نه را بس ټول خدي او چې کوم یو جالس حکومت ته مونږ خدي او را خدي دا والا امیر صاحب زی سوش مارما تاسو واخله اور بچاله ورګي وټه چالم نو السلام علیکم خی جی طبیعت خ دی جی یار جی اوٹ خو ملافل اراده نشته دی اوٹ کس کو دینا ہے بابا را شکنا اوٹ بچا لور کے اوٹ من دا اوٹ سے پچل لگی یار جی اوٹ بچا لور کے رور جیت کا نشان بیٹ کا نشان بیٹ کا نشان خو جیل کرے جیل کرے اوسی بھی انشاءاللہ روسی بو روزی بھی انشاءاللہ پی ٹی آئی عمران خان خیر دے نو دا نور خوش تک کا سو کاکا عمران خان لے جی دی باشم نہ پوس دتا نہ ہو تو بچال اٹھو اٹھ چال ہو گئے میاں گران نکو ارزان ارزان ضروری دا تو اٹھ بچال ور کے عمران خان دے دا ولی بس عمران خان مخخت رو سو مش خدا غلی کنا عثمان خان ترکی عمران خان مخخت جے عثمان خان ترکی دے گرز دے عمران خان دے رو چیوس کئی